السلام علیکم ورحمت اللہ ملګرو امید لرم چې خبرې دا بل گاڑی دی بهاسی ماډل ټول ډیټیل ویډیو کې درکو ویډیو اخره پورو وګورئ مهرباني کوئ ویډیو سره چې زه کم نمبر ورکوم ډایرکټ په غیر رابطه کوئ که په فیسبوک ویډیو ګورئ نو ویډیو د پاسه که په ټیک ټاک ګورئ نو په کمنټ کې او که په یوټیوب ګورئ نو په ډسکرپشن کې تاسو نمبر ملاوي بهرحال بهاسی ماډل دی او ټوټلی ډبل سامان کې کشتۍ مالګاټونه بانټ دا ټول هر څه خپل پراته دي دروازې وغیرہ او نور پی لگی دلی دا جنگلا هم پی پونو والا جنگلا دا ور سر دا هم دا دی سر تاوست ملاوی گی بار نا گاڑی ٹھول رنگ دی او دن دن خپل حالاتو که دی بار ٹھول شاور دی دین ایلاوا دا دی چکم پریم وغیر دی اغا هم بلکل ہو که دی او گاڑی کی اس قسم سمسلا نشت دی پسنجی دری ٹنکی دی پکی او پی ٹھول باندی هم سٹارٹ دی گاڑی هر سلی حاصل سر بلکل روغ دی رو کسانو میسیجونو کول چی بحاسی تریاسی مادل راونا بحاسی تریاسی نو دا غوږ د پاره دی بهرحال چې کوم خواهشمند حضرات دي نو دا ګاډۍ په ثوابۍ کې ولاړ دی دا ګاډۍ تاسو هلته ویزټ کولی شي د ګاډۍ مالک د ګاډۍ قیمت 14.5 لاکھ روپۍ کوي خبره پکې کېږي نو ګاډۍ که اخیستل غواړئ چې کوم نمبر تاسو درکړی شوی ډایرکټ په دغې رابطه وکړئ او ګاډۍ ثوابۍ کې ویزټ کولی شي ډېره مهرباني مزید د داسې ویډیوګانو دپاره زموږ فیسبوک پیج ټیک ټاک ایډیو یوټیوب چینل ځان سره لایک فالو سبسکرایب کړئ او چې کوم قسم گاڑی تاسو خرڅول غواړئ د هغې ویډیو مونږ ته ډسکرپشن کې را لېږئ نو مونږ به ستاسو گاڑی د قسم شیر کوو گاڑی به په اسانتیا سره خرڅېږي ډېره مهرباني وسلام.